سورة الدهر په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د ابتلا او د امتحان خبره کړې ده چې په انسان باندې به قسمه قسم امتحان راځي د دنیا ځای د امتحاناتو دی بیا کامیابي د مؤمنانو الله ذکر کړې ده هغه نعمتونه چې کوم هغوی ته میلاویږي هغه ذکر شوي دي د جهنمیانو بعض عذابونه هم ذکر شوي دي بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر يقينا راغلي دي په انسان باني وقت زمانينا لم يكن شيئا مذكورا چې نوې شی یاد کړی شوی په دې انسان باندې داسې حکم راغلی چا سره یادونه بیا دغه انسان چې دنیا ته راغی و الله له د هر څه وړکو بیا تکبر شروع کړو د الله سره مقابله شروع کړه حالانکه الله وایي په دې داسې وخت هم راغلی دومره خو دی کمزور دی چې په دې داسې وخت راغلی او دې زمانه چا یادوم زمونږ پلار آدم علیه السلام د هغه باره کې راځي چې 40 کالو پورې خو د خاورې او مجسمه د قشان پرته وه بس 40 کاله چا یادوم نو چې داسې به یو انسان او بیا به د هغه بچي او بیا په هر انسان باندې دا وخت راغلی انا خلقنا الانسان یقینا موږ پیدا کړی د انسان من نطفة امشاج د نطفې ګډې وډې نه د مور او د پلار نطفه یو ځای شي انسان ته پیدا شي که نبتلي ازمیخ کوو موږ په ده باندې فجعلناه سمیعا بصیرا نو ګرځولی دی موږ دې اوریدونکي الله له غوږونه مو ورکړي سترګې امتحان روان دی او ځکه خو ته دوه لارې وښویې انا هدیناه السبیل یقینا من ښوولې ده ده ته لاره اما شاکرا و اما کفورا یا به شکر کوونکی او یا به ناشکری الله دواړه لارې واضحه کړي د جهنمیانو لارو هم واضحه ده د جنتیانو لارو هم واضحه ده انا اعتدنا للكافرين سلاسل واغلالا وسعيرا یقینا من تیار کړي دي کافرانو دپاره زنځیرونه او توقونه اور بل کړی شوي دا انتظار کوي د جهنمیانو خانو نیکان خلق ان الابرار يشربون من كاس یقینا نیکان خلق بسکی د کاسو ډکونه كان مزاجها كافورا چی بگڑون داغی کافور عینا یشرب بها عباد الله یو چینه دا چسکل بکی داغین بندگان دا اللہ یفجرونها تفجیرا دوی بروانی اغی لرا پروان ولو سرا دا یو خاص سینه دا چه اللہ نیکانو بندگان لور کرده خسنگه چی غواړي حق شنبه دا چینه دوی تاوی را تاوی نو صفات خور دوی واوره کنه اسی خو الله دغه ځای ته نه دي رسولی یوفون بالنذر دوی پوره کوي منختې ویخافون یوما او یریږي د هغه ورځې نه کان شره مستطیرا چې شر د هغې خور ور دی قیامت یادي الله ويطعمون الطعام على حبه او ورکی دوی خوراک په محبت داغی سره محبت داغی سره یا محبت داغی سره څه مطلب دی یعنی یای د دې خوراک سره محبت په خپل او ته ضرورت خو بل ورکی او یا د چې د الله د محبت ته پاره ورکی نو چاله ورکی مسکینا و یتیما و اسیرا مسکین ته او یتیم ته او قید ته و دا سی اوچت مومنان دی گو رئیس بدل نغواړي صرف د الله رضا غواړي انما نطعمكم لوجه الله ورته وی یقینا من خوراک درکو تاسو ته د پاره د مخ د الله د پاره د مخ د الله یو معنی د الله د رضا دپاره دویم وی موږ غواړو چې د الله دیدن راته نصیب شي لا نريد منكم جزاء ولا شکورا نغواړو ستاسو نه بدله او نه شکریه انا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا یقینا من یریږو د رب زموږ نه د ورځې سختي نه ډېرې سختي نه من یریږو د هغه ورځې نه وي
هغه ورځ به الله سره موږ مخامخ کېږو عبوسا قمطریرا هغه ورځ چې تندی به پکې د انسان تریو شي د ډېرې سختې نه الله هم بچ کړو رب العالمین خو غیرتي ذات چې دوی دومره څه کوي د الله دپاره نو الله خو بیا هغه ذات دی چې شاکر او شکور دی لږ څه وکړه هغه به دله ډېر څه درکوي فوقاهم الله شر ذلك اليوم نو بچ کړل دوی الله د شر د هغې ورځې نه کومې ورځې نه چې یېرېدو الله دا ورځې د شر نه بچ کړو ولقاهم نضرة وسرورا او ورې کړه دوی ته تازګي او خوشحالي خوشحالیانې د جنت یو له ورکړو خوشحالیانې د جنت قسمه قسم هغه دوی ته میلاو شوي تازګي الله دوی له ورکړه وجزاهم بما صبروا او بدله کې ورکړه دوی ته په دې وجه چې دوی صبر وکړو جنة وحریرا جنت او ریخم بدله کې ورته څه ورکړو جنت یې ورکړو ښایسته ریخم متکئین فیها علی الارائک تکیه وونکي به یې په هغې کې به پالنګونو باندې لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا نبين باغيك گرمي او نخني ودانية عليهم ظلالها او نجدي بي پدوي باندي سوري داغي وذللت قطوفها تذليلا او تابع کړی شوي دي میوې یا غونچکونه د هغې په تابع کولو سره د دې ونو دا غونچکونه او دا میوې دا بالکل دوی ته رانږدې یعنې الله دوی دومره نه ستړي کوي چې دوی پسې ودرېږي او ځان تکلیف کېږي نه دوی ته به رانږدې ځان له به ترې میوې شو کوي ویطاف علیهم او ګرځولی کېږي به په دوی باندې بآنیة من فضة لوښې د سپینو زرو واکواب كانت قواريرا او ګلاسونه چې به شیشه قواریر من فضة شیشې د سپینو زرونه او تاسو سوچ وکئ چې ګیلاس د شیشې او شیشه د سپینو زرو وي نو دا به څومره ښایسته ګیلاسونه قدروها تقدیرا اندازه کړي به یې هغه په خاص اندازې سره یعنې څومره چې ستا ضرورت یې دومره به تا ته راځي ښه اوس یو سړی تږی شو یا زړی وشو دغه ته د شرابو ته یا پیو ته یا اوبو ته نو دی چې دا ګیلاس کې اوبه څکي یا څه شی څکي نو دومره اندازه کې به راځي څومره چې د ضرورت وي او دومره لږ به هم نه راځي چې دی بیا هم زړه کېږي او هغې کې ختم شو نه دومره به راشي چې په هغې به دی مور شي ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا او سکولی کېږي به په دوی باندې په هغې کې ډکه پیاله چې به ګډون د هغې ادرک به پکې مخکې وي کافور به اوس وي ادرک به نو دا د بیا د جنتي خپله مرضي ده که یخ څښاک غواړي یخ نو بیا به پکې کافور ور واچوي او که ګرم غواړي نو بیا به ورته پکې زنجبیل واچوي عینا فیها تسمى سلسبیلا چینه د په هغې کې نوم ورته ویلی کېږي سلسبیل د یو خاص چینه ده په جنت کې روانه چینه سلسبیل په اصل کې څه ته وایي ښایسته چینه روانه روښانه ويطوف عليهم ولدان مخلدون او ګرځي به په دوی باندې هلکان همیشه به هلکاني اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا کله چې ته وینې هغوی ګمان به کوې په هغوی د ملغلرو خورو ورو داسې به ښکاري لکه ده چې ملغلرې پرتې خواره واره شوي الله وی لنډه خبره دا دی وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا او کله چې ته وینې هغه ځای وبه وینې نعمتونه او باچایي لویه الله وی لنډه خبره ده پیغمبر وی که هغه جنت تی ولیدو که نه هغه لویه باچایي ده بیا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق بر طرف د دوی به جامې د نرو ریخمو شنونه
او غټ ریخم بلاندي داسې دوی جامې دي بره طرف ته به نري ریخمي او دننه به غټ ریخم لګېدلي او رنګ به هم شیني وحلوا اساور من فضه او اچولی کېږي به دوی ته بنګړي د سپینو زرو وسقاهم ربهم شرابا طهورا او سکي به په دوی باندې رب د دوی شرابا طهورا شراب پاکونکي ان هذا كان لكم جزاء يقينا دا وستاسو د پاره بدلا وكان سعيكم مشكورا او دې کوشش تاسو قبول کړی شوی دا بدلو ستاسو د پاره او تاسو چې کوم مهنت کړی کوم کوشش هم کړی هغه قبول کړی شوی دی اخر کې الله سبحانه وتعالى د قرآن په باره کې خبره کوي انا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا یقینا من نازل کړی دی په تا باندې قرآن فنازل ولو سرا فاصبر لحكم ربك نو صبر کوه فیصلې د رب خپلته ولا تطع منهم آثما او كفورا او خبره مه منه د دوی نه د ګناهګار یا د کفر کوونکي مفسرین لیکلي دي کنه چې هلته مراد عتبه بن ربیعه دی او ولید بن مغیره دی دې دواړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلي وي موږ به تاله ډېر مال درکو خو ته دعوت بند که یو پیر ورته دا ویلي وي ښایسته ښځه به درته واده کړو خو ته دعوت بند که الله وی ته به نه منې د چا خبره واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا او یادوه نوم د رب خپل سبا او بیګا ومن الليل فاسجد له او د شپې نه سجده کوه هغه ته وسبحه ليلا طويلا او پاکی بیانوه د هغه شپه اوږده ان هؤلاء يحبون العاجله یقینا دا کافران مینه کوي د دنیا سره ويذرون وراءهم يوما ثقيلا او پریدي شاته خپل ورځ درنه ورځې شاته پرېښودې ده نحن خلقناهم وشددنا اسرهم من پیدا کړي دي دوی او مضبوط کړي مو دي بندونه د دوی واذا شئنا بدلنا امثالهم تبديلا او کله چې وغواړو منګه بدل بکو شکلونه د دوی په بدلولو سره مطلب دا دی چې الله وی زه قادر یم په دې باندې چې د دوی د شکلونه مسخ کړم یو معنی دا چې بد شکلونه به ونه جوړ کړم یا په بدل کې به راولو په شان د دوی په بدلولو سره نور به راولم ان هذه تذکره یقینا دا صورت نصیحت دی فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا بس څوک چې غواړي ودینیسي رب خپل ته لاره وما تشاءون الا ان يشاء الله او نشي غوښتې تاسو مګر چې وغواړي الله ان الله كان عليما حكيما يقينا الله پوهه حکمت والده يدخل من يشاء في رحمته داخلي چادر چې وغواړي په خپل رحمت کې والظالمين اعد لهم عذابا اليما او ظالمان تیر کړی دی د هغوی دپاره عذاب درناک